راضی او د دې علاقه کې د یخوالي نو د دې د خایسنا مزیو چته در د ته کوم سیلانیان راغلي دي کوم د بهر نه کوم خلک راغلي دي کوشش کوم چې دا غي سره خبرې وکړو تر د پروګرام د اخیره پورې زموږ سره اوسئ. میڈیا والے حکومت اسی طرح شاید حکومت وہ قدم چکن شاط پاتی شویری بیگان ہے میرے گان چکن دے شاط پاتی شویری مند حکومت وہ قدم نام طالبہ کو شگور پر باجور کی تعریف لری اودیش تری کم دے نو ہا پشمانتیا وہ کی دی چکن دے روڈ او ہوٹل ریسٹورنٹ چکن دے بار دین ملگی راجی او وہ دے مشکل ہے خدا دے اڑے کوئی علاقہ را کول خلق راجی دین جوائی دا پارا خوندونه تیلی من دا خواست کوم چې یاره دا ته مجدیر کوم راضی کنه دوی هم دا په کار دي چې د دې قدر وکړي د دې عزت وکړي چې سبا دې ته نور خلک راشي. مشکلات ان کی صفائی مشتان پھر مسائل حکومت کو سو جب فلم گوری لگے دے ہر سا اول پکار دی چیزن تراشی دے عوام دا پارا سہولیات پیدا کی بلدا رستہ سو مقام دے خلق راشی آپ دے خناس او آ سہولت نشتا دے کم چی کم سہولت بخاریا گانو کی دے دو زم کل وطن دے پکار دا دی چیرا دے دے پارا بس صرف یو خبر ادھر اٹلے دا بلا خبر اب دن سے چہرہ دل سیر گاگا نے جوڑی کی سہولیات ور کی باجوڑو او دا گدر چنا او نور دا سزین دی باجوڑ کی چڈے زبردست اور خستر دا تائس او دہر سر ڈک کی دسوات او دی کمرات کو شانتی زین دی چکن دی مدی تا دی خصوصی تو وجوار کلیش او بدی کی چی سمرا مسائل دی تا دی حال کلیش خبر ہوشی خبر ہوشی اختر دری مختلف قانون اور